ولسوالي میدان هوایي دی چې په داخله میدان هوایي کې د دشمن څخه دا د چرخک کې د دوی د ترمیم په ځای کې انشاءالله جوړې دي ولاړې دي. امکان دی ولې لږ تخریب وسي خو انشاءالله کېدای شي چې تر لږ تخنیکي ستونزو څخه انشاءالله وروسته مشکلات حل فصل شي. دا د اوس مجاهدین انشاءالله د لوی حضور لري بس مکمل د مجاهدینو لاس د غنیمت په توګه ورغلي. دا د دوی تعمیرګاه ده په اصطلاح د دوی د ترمیم ځای دی. د دې چرخه کې او تیارې مکمل پاتې دي. یو دوی چرخه کې دلته دی یو د انرژي ټبل ځای ولاړه ده انشاءالله. هغه په هغه سالون کې هم تقریبا د تیارو ټول امکانات دي. داسې دا مکمل د تیارو اسباب دي چې تقریبا دا د هوایي ځواک لکه چې انشاءالله ځای دا مکمل د تیارو بالونه دي څرخکو بالونه دي. دا یې تاسې د نږدې مشاهده کوئ. دا مکمل د تیارو اسباب دي.